بسم الله الرحمن الرحیم د شارق رادیو تلویزیون ډیر قدرمنو لیدونکو اردون کا سلام علیکم په دې هر چې روغ جوړ خوشاله او سوکاله اوسئ درن خبرو خبرونه ده په خبرونه کې تازه مارشال حریم علیکم دوستانو په سنۍ خبرونه کې بیان په یو مهم مسله بس کو چې البته هغه غونډي هواد پاکستان د ملي امنیت سلاکار سفر د افغانستان ته تازه ویل شو چې د پاکستان ملي امنیت سلاکار به د روان میاشت په 13مه افغانستان ته راشي تر شای مختلف اجنډاوې د پاکستان رسنیو ویل چې یاد سفر کې البته د ترانزیت په شمول بشري مرستو سوداګری پراختیا او روغتیایی همکاری باندې بحث کیږي به د اسلامي امارت ویان زبیر مجاهد ویل چې ترانزیت په شمول به دوه اړخیز اړیکې په ځانګړې توګه پته راته کې د اسانتیا او برخه کې بحث کیږي دا په داسې حال کې ده چې تیر جمعه البته د پاکستان لومړي وزیر عمران خان ویلي خپلو وزیرانو ته چې افغانستان داسې کاري قدرونه ولیږي تر څو په افغانستان کې د شته ناورین په شمول د ګڼو نورو مسایلو مخنیوی وکړي چې دغه خبره د اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزیر په شمول دا مو افغانانو لخوارت شوی دا په ټولنیزو رسنیو کې دا خبره غندل شوی دا افغانستان ویل شوی چې کافی قدرونه لري په برخه کې کولی شي خپل چارې خپله مخته بوزي موږ نو په اوسنۍ خبرونو کې همدغه مسله بس کوو چې ګاونډي هیوادونو سره زموږ اړیکې څومره مهمې دي د سفر نه باید موږ څه استفاده وکړو هغه څه چې په اصطلاح باندې دواړو هیوادونو ترمنځ کولی شي د پرمختیا باعث شي په همدغه مسایلو بس کوو ماسکرا سره دوه درانه قدرمن شنونکي در یو ښاغلی استاد حکیم مشفق هم درنګه ښاغلی شاهد الله هم در دوه تسلیم شستیم شپ خیر شتاس استاد پهل کې تاسو راځم ستاس نظر په ټوله کې د گاونډیو سره او بیا په ځانګړي توګه د پاکستان سره زموږ اړیکې څومره مهمې دي بسم الله الرحمن الرحیم علی مصیب تاسو ته محترم همدرد صاحب ته او د تلویزیونو له لارې خپل هیوادوالو ته خپل سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم علمی صاحب لاچاري ده چې یو هیواد دی د نورو هیوادونو سره راشه درشه ونه لري افغانستان یوازې د پاکستان سره نه بلکې د خپلو ټولو ګاونډیانو سره د خپلو د منطقې د هیوادونو سره او په غټه کې په نړیواله کچه باندې باید د نړیوالو سره راشه درشه ولري پاکستان هغه هیواد دی چې موږ ډیره اوږده پوله تقریبا 2500 کیلومتره سرحد منګه د چترال نتر کویټې پوری منګله پاکستان سره لرو دا زمونږ پاکستان سره یو مشترک اصل دی چې د همدې اصل په بنا باندې افغانستان او پاکستان باید په کول منځو کې راشه درشه ولري همدارنګ موږ تاسو د پاکستان سره مذهبي او عقیدوي غلرو تړاو لرو همدارنګ د ژبې همدارنګ د قوم او قبایلو په ټولو برخو کې د دین علاوه په اقتصادي برخه کې په تجارتي برخه کې لکه افغانستان چې د نورو ګاونډیانو سره صداقه لري راشه درشه لري همداسې لازمي ده چې د پاکستان سره هم ولري پاکستان هغه هیواد دی چې د ټولو ګاونډیانو نه اول زموږ ضرورتونه په پاکستان باندې رفع کیږي سره له دې چې په دې اواخرو کې د جمهوریت په اواخرو کې یا د وسطي برخه کې د پاکستان علاوه د نړۍ د نورو هیوادونو سره او په خاص ډول تاجکستان ازبکستان ترکمنستان او ایران سره په وارداتي برخه کې ځینې قراردادونه لاسلیک شو د برق په وارداتو کې چې افغانستان د ایران سره هم د برق تړون لري د ترکمنستان او تاجکستان سره هم لري نو په دې برخه کې افغانستان د پاکستان سره په راشه درشه کولو باندې یعنی مکلف دی چې باید افغانستان د پاکستان سره په دې برخه کې راشه درشه وکړي همدارنګه پاکستان هم لاچاره دی چې د افغانستان سره دې تعلقات ونیي ځکه چې پاکستان په تجارتي برخه کې په راتلونکي کې دا غواړي چې د منځنۍ اسیا سره خپل تجارتي اړیکې پراخې کړي او د هغه لپاره اسانه او ارزانه لاره چې ده هغه افغانستان دی نو په همدې بنیاد باندې پاکستان هم غواړي چې د افغانستان سره طولاني او ښه اړیکې وساتي خو دا اړیکې په دې معنا نه وي چې پاکستان د نورو هیوادونو نه خپل مشکلات نشي حلولی او لاچاره چې د پاکستان سره وکړي بلکې د پاکستان سره زموږ تعلقات په متقابل احترام باندې باید ولاړې اوسي او لکه د پاکستان صدراعظم چې په اواخرو کې لکه تاسو چې وویلي چې افغانستان ته د قدرونو د لیږلو مسله یې مطرح کړې ده زه فکر کوم چې رسمي جواب یې د افغانستان د حکومت ذمهواري ده چې خارجه وزیر امیر خان متقی په دې برخه کې هغه رد کړی دی بلکې عام تاثرات هم دادي چې په افغانستان کې دغه سې قدرونه شته چې د افغانستان د ضرورتونه په خپله برخه کې رفع او دفع کړي هغه که موږ اقتصاد برخه کې راولو که تخنیک په برخه کې راولو او که په نورو برخو کې راواخلو افغانستان داسې قدرونه لري چې
خپل ضرورتونه په خپل رفع کی. البته یو شی چې هغه لا کم دی هغه دا دی چې د اوسنی حکومت یو ډاډ دی هغه خلکو ته چې په دغه برخو کې وړتیاوې لري، خو چون هغوی نن سبا بیکاره شوي دي په کور باندې ناست دي، نو مشرانو ته او چارواکو ته واکدارانو ته دا پکار ده چې خپلو داخلي کدرونو ته ډاډ ورکړي، اطمینان ورکړي او د خپلو ضرورتونو لپاره یې استخدام کړي. بل استاد محترم، سره دې چې مخکې اشاره وشوې هغه دا چې هر یو هیواد یې هر څوک خپل منافع لپاره کار کوي، پاکستان حق لري چې د خپل منافع لپاره کار وکړي، خو افغانان هم دا حق لري چې خپل منافع باید خوندي کړي. تاسو ورته اشاره وکړه په دغه وخت کې چې افغانان د یو بشري او اقتصادي ناورین سره مخ دي. مثلا یو بیلګه موږ یادو، هند شاوخوا 5000 ټن غنم کومه کړې، لیکن عملاً یا رسماً قسم میلانېږي چې په اصطلاح باندې پاکستان دغه لار وکړي، خو عملاً موږ تاسو ونه لیدل. په هغه برخه کې پاکستان دلچسپي نه ښیي چې د ولس سره او د افغانانو سره مرسته وشي، خو برعکس بیا د کدرونو په لیږلو کې د پاکستان د لیوالتیا نه څه تاثر سړی اغوستی شي؟ تاسو وګورئ چې موږ خو په پاکستان باندې یا د نړۍ په نورو اسلامي هیوادونو باندې د هغه هیوادونو په نسبت چې هغوی مسلمانان نه دي، موږ په دوی دوه حق لرو. یو په دوی باندې موږ اسلامي حق لرو، دوی مسلمانان دي او مسلمانان د یو په بل په وړاندې مکلفیت لري. د هغې نه علاوه دویم حق چې موږ لرو هغه بشري دی، چې هند هم له موږ سره مرسته کوي چې یو غیر اسلامي هیواد دی. نو د هغه چې د پاکستان له لارې نه داخلیږي، په دې برخه کې باید پاکستان دلچسپي ولري چې د افغانستان د خلکو سره په دغه اقتصادي ناورین کې هغه وکړي لاس ورکړي. مګر نه لري استاد، خو متاسفانه تر اوسه پورې په دې برخه کې هغوی اخلاص نه دی ښودلی. د ټولو نه لوی اخلاص دا دی چې افغانستان حکومت، اوسنی حکومت باید پاکستان په رسمیت وپېژني، خو پاکستان دلته خپلې ګټې ځکه ساتي چې د نړیوالې ټولنې مخالفت نه کوي تر اوسه پورې، او نه په مخالف جهاد کې واقع شوی دی. تاسو ولیدل چې په اسلام آباد کې د ټولو اسلامي یا د وای سي کانفرنس دایر شو، 50 ملکونو پکې اشتراک وکړ. نو که چېرته دوی دغه احساس کولی چې د افغانستان خلک مسلمانان دي او موږ مسلمانان یو او موږ د دوی په وړاندې مکلفیت لرو، نو باید په یو غږ باندې د افغانستان د حکومت د رسمیت پیژندلو غږ پورته کړی وي. خو متاسفانه چې هغوی نه غواړي چې د امریکا او یا د ټولې نړۍ د قطار نه ځان وباسي، بلکې دوی خپل ګټو ته ژمن دي، نه دې ته ژمن دي چې موږ دې د مسلمانانو په وړاندې کوم مکلفیت ولرو او هغه دې اجرا کړو. زه فکر کوم چې د پاکستان په شمول ټول د نړۍ هیوادونه خپلو ګټو ته ژمن دي، نه د ګاونډي او نه د مسلمان ورور ګټو ته. استاد بیا هم همدغه پوښتنه کې تم کیږو، د پاکستان دغه حرکتونه څومره پارونکي دي؟ په اصطلاح مخکې اشاره ورته وشوه د نړیوال اسلامي کانفرنس په اسلام آباد جوړېده، هلته یو بحث دا و چې په اصطلاح په افغانستان کې د ښځو په تعلیم باندې ډېر تمرکز نه کېږي، ځکه دا قبایلي خلک د سره د اسلامي امارت قایل دي. هغه وایي چې موږ زمینه ګورو، ښځو ته د زده کړو زمینه برابروو او دوی حق لري چې تعلیم وکړي، خو لیکن د پاکستان لومړی وزیر خان بیا دغه تاثر په هغه شکل سره وړاندې کوي. په اوس مهال کې په اصطلاح د قدرونو لیږلو مسله چې په افغانستان کې ظرفیت ضرورت شته دا لیږل، یعنی په ټوله کې بس بیا هم دغه پورته کېږي چې پاکستان څه غواړي. آیا دا په دې شکل سره غواړي نړۍ نه امتیازونه ترلاسه کړي، که نه د اوسنی نظام نړۍ ته معرفي کړي چې کمزوری نظام نه نشي کولی دوی خپل کارونه خپله مخته بوځي؟ زه فکر کوم په دغه خبرو کې به درې اړخونه مطرح وي. یو اړخ به دغه مطرح وي چې پاکستان د افغانستان هغه اطمینان ترلاسه کړي چې په وړاندې کې هغه تشویش لرو، چې هغه د سرحد مسله ده، د ډیورنډ مسله ده. د ډیورنډ مسله چې ده دا یو نړۍ دا یو ملي مسله ده، په دې کې حکومتونه ډیر واک نه لري، البته دا د ولسونو واک دی چې تر اوسه پورې دا مسله لا حله ده. زه فکر کوم چې په افغانستان کې چې هر حکومت راځي او پاکستان له هغه نه نامشروع غوښتنه کوي، هماغه حکومت هم د هغوی په خلاف باندې واقع کیږي. یو دا ده چې پاکستان په دې اړه باندې اطمینان غواړي. دویمه خبره دا ده چې دلته حکومتونه باید مستحکم نه وي، دلته باید متزلزل حکومتونه راشي چې په عادي مسایلو سره هغه ټکان وخوري. نو له دې وجې نه هغوی دا خبرې پارونکي داسې دي چې خپل ملت په خپلو حکومتونو باندې بې باوره وساتي. نو له دې وجې نه هغوی نه غواړي دلته استحکام رامنځته شي، او که استحکام دوی وغواړي چې ملت ته کاملا د حکومتونو پشتیوانه وکړي، نو بیا دا د خپل ځان لپاره تهدید ګڼي، نه دا چې د پاکستان غوښتنې پکې ځای پځای شوي، بلکې بیا د پاکستان د غوښتنو په خلاف باندې اقدامات ترسره کیږي. نو زه فکر کوم چې هغوی به ځینې مغرضانه غوښتنې او ځینې مغرضانه نظریات لکه چې په او آی سي کانفرنس کې وړاندې کړل چې ملت د حکومت نه جدا کړو، تا
کلم باید دا ونشي. حکومت او ملت چې دا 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 باید امیش لپاره یو وي. کلم چې ملت د حکومت نه جدا کیږي او حکومتونه بیا ثبات نه پیدا کوي. دا مسایل استاد په خپل د یو نظام پر اساس څومره کمزوره کول شي. مثلا تیرو خبرو کې مخکې مرده اشاره وکړه د پخوانی ولسمشر حامد کرزي په اصطلاح باندې عمران خان خبرې رد کړې وي، غندلې وي، همدارنګه په اوس مهال کې په خپله د اوسنی نظام څومره په اصطلاح په نړیواله کچه پرستش کمولی شي. دې پوهېده چې خپله موږ ویاندویان لرو، موږ خپله بهرنیو چارو وزارت لرو، دلته یو نظام دی، یو سیستم دی، بل څو ګاونډی هغه که پاکستان وي که هغه ایران، زموږ په سازولۍ بحث کوي. موږ د پرسونه په اصطلاح باندې دا په سیاسي لحاظ باندې کمزوري بلل کېدای شي. البته زه فکر کوم چې د حکومتونه به په دې باندې متزلزل نه شي، ځکه چې حکومتونه ثابت دي. په افغانستان کې چې کوم اوسنی حکومت دی هغه یو مستحکم حکومت دی چې د افغانستان یو لیش خاور هم نشته چې د حکومت پرې حاکم نه اوسي. همدغه حاکمیت د دوی لپاره یو ثبات وربخي. خو دا د ګاونډیانو عادت دی یا د منطقې د هیوادونو عادت دی چې غیر ارادي تینه داسې مسایل صادریږي. زه فکر کوم زمونږ د هیواد په داخلي استحکام باندې به منفي اثر ونه لري. نړیوانه کو همدا صاحب تاسو ته راځم. په ټوله کې مخکې اشاره وشوه د همدغه عمران خان په خبرو باندې نقد هم وشو، په اصطلاح باندې بهرنیو چارو وزارت خپل دریځ هم څرګند کړ چې موږ کافي اندازه فرصتونه په افغانستان کې لرو، خصوصا په قدري برخه کې موږ سره امکانات شته دی او موږ کولی شو خپل مشکل خپله رفع کړو. په ټوله کې کله دغسې مسایل پیښیږي څومره مهمه ده چې په قاطع شکل سره نظام د هغې ځواب وي تر څو هم د ولس روحیه غښتلې شي، ورسره هم په ټوله کې مداخله کوونکي هیوادونه په دې پوه شي چې مقابل طرف آمادګي لري په هره برخه کې څومره مهم دغه مسایل. جناب حلیمی صاحب، اصلا موضوع خو داسې ده چې په افغانستان کې دا د نظامونو د تغییر او تبدیل انډول چې دی دا تر اوسه ثابت او برابر نه دی، چون د دې تغییرات ډېر زیات دي. نو موږ په تیر کې ولیدل چې مختلف نظامونه کته پورته شو سره، نو دا چون دلته کله نظام مستحکم وي او کله نظام قوي وي، نو د هغې په مقابل کې بیا دغه د خارجي هیوادونو څرګندونې دونه معنی نه لري. خو که کله په ملک کې یو تشنج پیدا کیږي، نو همدغه موضوعات دي چې خلک د خارجي خلکو د خوانه چې په افغانستان باندې دا کم خصوصا عمران خان یا د افز نور مشران چې دا خبرې کوي، دا خپل ولس په حکومت باندې بے باوره کوي. ځکه هغه داسې فکر کوي چې لکه زموږ دا هیواد د نورو خلکو په تسلط کې، نو ځکه زموږ ټول صلاحیتونه یا زموږ ټول د خبرو کولو صلاحیتونه د دوی سره دي. خو زه اصلا دې موضوع ته قایل نه یم چې دوی باید دی د څرګندونې وکړي، ځکه په ډیپلوماتیک برخه کې دی دا یو صحیح خبره نه ده چې د افغانستان په ارتباط باندې داسې موضوعات مطرح کوي. چون تاسو مخکې ورته اشاره وکړه چې په تیر کې هم درې موضوعات دی مخکې مطرح کړي وو، چې یو د حقانی صاحب د کورنۍ په ارتباط وو چې دوی ویل چې دا یوه قبیله ده. د هغې نه وروسته بیا د افغانستان د تعلیم په برخه کې دوی په دغه کانفرانس کې وویل چې دا خلک اطرافي خلک دي او دا د دوی داسې رواج دی او دغه دی چې دوی په ښځو تعلیم نه کوي، قبیلوي او دغه ورکه. او درېیمه خبره دا ده چې دا اوس پیلن موږ او تاسو پرې خبرې کوو، بحث پرې کوو. اصلا دا دی چې د داسې خلکو دپاره او بیا د داسې مشرانو دپاره داسې څرګندونې زما په نظر باندې دا ښه خبره نه ده. خو د افغانستان حکومت دغه جواب ورکه او پیلن انشاءالله په دې برخه کې ورسونه کم تشویش لري نه دي لري، ځکه هغه موضوع جواب شوی ده د وزارت خارجه د خوانه او موږ په دې برخه کې هم هیڅ تشویش نه لرو. خو زموږ هغه ثابتیت په دې کې ده چې موږ د ولس سره، زموږ نظام د ولس سره نږدې اړیکې ولري او د ولس سره روابط ولري تر څو ولس په خپل نظام باندې، یعنې زموږ قوت په همدې کې ده، په همدې کې ده چې په نظام باندې اعتماد ولري. بلې، همدا صاحب دلته پوښتنه مطرح کوم. هغه دا چې په اصطلاح محصل دا ده چې نړۍ هیوادونه هر څوک هڅه کوي د خپل منافع لپاره لاسوهنې هم کوي او هر څه بیا هر پروګرام عملي کوي په نورو هیوادونو کې. افغانان هم حق لري چې د خپلو ګټو لپاره کار وکړي، هغه که په ولس کې وي که هغه په دولتي کچه وي، دا ټول مسؤلیت دی چې باید د خپلو منافع لپاره کار وکړو. موږ ستاسو نظره په ټوله کې په اوس مهال کې په اصطلاح باندې د افغانانو د یووالي د قوت مسله تاسو مطرح کړه چې یووالی دې حتی موږ رسولی شي د هغه د ګاونډي هیوادونو په شمول نړۍ لاسونه لنډ شي د افغانستان په قضایو کې. هغه لارې چارې چې په اصطلاح په سیاسي لحاظ باندې یا ډیپلوماتیک لحاظ باندې کولی شي د هغوی خولې بندې کړي. مثلا مخکې ما اشاره وکړه پاکستان لومړي وزیر یو څرګندونه کوي، ډېر زر دې باید هغې ته ځواب ورکړل شي. دغه مسایل څومره په اصطلاح باندې په سیاسي لحاظ باندې مهم ګڼئ تاسو؟ اصلا داسې دی چې په سیاسي لحاظ باندې دا ډېر مهمه ده چې هر څوک چې وي، هغه که پاکستان وي که ایران وي که نور هیوادونه وي او د افغانستان په حساب باندې کوم څرګندونې کوي، نو په هغه وخت سره باید د هغې جواب وویل شي. اول خو هغې ته مناسب نه ده چې په دې برخه کې څرګندونې وکړي، خو بیا هم لکه تا وویل چې هر سړی د خپلو منافعو دپاره کار کوي، نو د افغانستان رهبران او د افغانستان مشران هم د خپلو منافعو دپاره کار کوي. که موږ د هغې سره روابط ساتو په دې لحاظ ساتو چې موږ چې یو څه ورکوو یو څه د هغې نه اخلو،
نو دا هم زمنګ منافع دي. خو کچیر ته مونږ او تاسو د یو هیواد خاص او مشخص منافع او ته کارو کو یا مونږ دا غي د منافع د پاره کارو کو یا غي مستقیما ټول زمنګ د منافع د پاره کارو کینو دا په ډیپلوماټیک برخه کې دا یو منفي حرکت ته او ټول خلق دي ته په منفي فکر باندې ګوري. اما غدا چې دغه سرګندونه چې ډیر عاجل په مطبوعاتو کې ډیر زیات دغه پیدا کوي تاثرات پیدا کوي او خلق خپکیږي او په دې باندې عکس العمل کوي حتی مشران هم کوي مختلف سیاسیون هم کوي د نور باز خلق چې پیسې په دغه سیاسي بحث کې او یو سیاسي بحثونه کې مده دینا ډیر د په مقابل کې شدید عکس العمل کوي وجه دا چې دغه خبرې په اصولي لحاظ باندې مناسب خبرې نه وي نو د دې په خاطر باندې دی شدید عکس العمل کوي. نو زمنګ د پاره د سیو استراتیجی په کار د چې منګه د خپل هغه اهداف یا خپل خطسیر چې لرو د دین سره مهمه بختنه انده د اندر سره چې په تیر شلو کلو کې متاسفانه زمون زمون ونه توانه دي چې هغه سیاسي مشخصه کرخي تعریف کې غونډي او ته نړۍ ته په اصطلاح پاکستان سره موږ تعامل کوو دا راک او دا وخلا مثلا دا وخلا او دا راک یا په سیاسي لحاظ باندې یا په اصطلاح باندې تجارتي له اېڅ داسې موږ متاسفانه سری کرخونه درو دي کلم انډیوالي دومره خواږه کېدل چې بيخي په اصطلاح سیاسي پولي ماتې درې او کله به د خونی په دې حد کې وچ د ورسونو د دولتونو ترمنځ په اصطلاح باندې بيخي جګړې بوي راته پوڅ محل کسونه مهم ده چې موږ وارد مخه د خپل گاونډي سره خپل سیاسي کرخي تعریف په شورو زمان دا ګټه او دا تاوان ستا دا ګټه او دا تاوان دا مسایل څونه مهم دي. دا هم ډیر مهم دی د دې په خاطر چې په تیرو وختونو کې زمونږ مشرانو چې داغې سره کم خطونه کش کول او یا داغې سره کم روابط جوړول هغه په شخصي منافعو باندې بناو یا به د شخصي روابطو په مسایلو باندې بناو لکه ویل کېدل چې بعضې زمونږ غټ مشران چې هغه د خارج نه پیسې راځي او دې ته په تورو خلطو کې ورکول کېږي هغه په دې معنا سره و چې نه دا داغې سره غوښتلې شخصي روابط وساتي در حال کې موږ ته دلته د ولس او زمونږ ته دلته د ملت منافع مهمې دي چې باید موږ د ملت منافع وساتو او د دغسې شخصي روابط نه تیر شو موږ د ولس منافع باید مخته کړو. نو داسې په تیر کې مویل کېدل اوس چې چون نظام ثابت دی او هغه د سیاست کومې جزیرې چې وي هغه په هیواد کې نشته شتون نه لري مخکې له دې نه مختلفې د سیاسي جزیرې موجودې وي چې چا به ویل منم او چا به ویل نه منم انشاءالله اوس هغه موضوع مطرح نه ده او اوس هغه خبره شته دی هم نه او په سیاسي لحاظ باندې په افغانستان کې د حاکمیت په حساب باندې داسې مخالفت نشته دی چې څوک ووایي چې یاره زه دا منم او دا نه منم. اوس د افغانستان نظام په دغه لحاظ باندې ډیر قوي نظام دی دا وسنۍ نظام خو چون د دې په خاطر په سیاسي برخه کې باید ډیر زیات کوشش وکړي چې هغه خپل سیاست د خپل گاونډیانو سره یا د نورو نړیوالو سره په هغه روابطو باندې بنا کې چې کم اصول او اساسي ایجابي او کم کې زمنګ منافع خوندي ځکه کوم د خپل منافع او د خوند کې دوه لپاره دا غي سرکارونو کو کېدې شي چې په آینده کې دا موږ ته مشکل پیدا کی یا زمنګ لسونه ته پیدا کی یا زمنګ دغه نظام ته پیدا کی نو د دې لپاره لازم ده چې زمنګ نظام په دغه برخه کې خو قوي کارو کی او هغه تکړه کدرونه یا هغه تکړه اشخاص چې په سیاسي لحاظ باندې یا مثلا په فرهنګي لحاظ باندې ډیر زیات معلومات ولري دا غي سره سلام مشورې وکي او د خپل نظام د حاکمیت او د خپل نظام د مضبوطی لپاره دا غي نه مشورې واخلي ترڅو وکول شي چې د گاونډي سره سکسم روابط وساتو او یا رنگدارنګ د نور خلکو سره یا د خارجيانو سره دا غي سره سکسم روابط وساتو ځکه د اسلام نظام په ټول کې زمنګ گاونډي هم نه غواړي او زمنګ نه خپل کوپار دي هم نه غواړي نو د دې په خاطر باندې دا ټول د دې مخالفت چې د سې نظام چې هغه واقعا په اسلامي اصول او اساساتو باندې بنای دی هیڅ کله هم نه غواړي نو چې نه غواړي زمنګ دغه مستقیم نظام او زمنګ دغه قوي نظام دا به داسې کیږي چې د گاونډي د خوانه زمنګ کې لاسونه پیدا کیږي ترڅو چې دغه نظام به د اړنګې دوت په طرف باندې حرکتونه کوي نو د دې لپاره دغه خپل پالیسیانی یا آینده پلانونه د دولت لپاره مناسبه ده چې هغه آینده پلانونه خپل اعلان کړي خلکو ته چې خلک یو اندازه ډاډ او اطمینان حاصل کړي ترڅو چې موږ په آینده کې اوس دغه د مکتب موضوع ده فکر کوم چې اوس اعلان شوی ده چې په راتلونکي تعلیمي کال کې به ان شاء الله د افغانستان ټول خزینه قشر چې هغه څوک تعلیم کوي هغه به د خپل مکتبونو په لور باندې هغه چې د شپږم نه پورته دي حتی پوهنتونونه او دارنګ تعلیمات ته خپل ځي نو په دې برخه کې مشکل نشته دی نو دغه سي دغه مخکې د مخکې نه دا ولس ته اطمینان ورکوي او ولس په دې باندې مطمئن کیږي چې حکومت زموږ سره په دې برخه کې یا مثلا په دغه زموږ سره په همکارۍ کې او په دې پروګرام کې شریک روان دي او موږ د خپل ولس او د نظام نه خپل حمایت کوو نو د دې په خاطر باندې دغه اړینه ده چې روابط زموږ په بین المللي سطح باندې دارنګ په نړیواله سطح باندې او د ګاونډیانو سره او یا رنګ په داخل کې دا باید یو قوي ارزښتناک روابط وي. اړین باندې استاد بیا هم تاسو راځم د ګاونډي هیواد د ملي امنیت سلاکار افغانستان ته راځي
ستاسو نظر د افغانانو لپاره مهم څه دي چې باید بحث ورسره وکړي په دغه اوسنۍ وضعیت کې چې په اصطلاح یو بحراني اقتصادي وضعیت په افغانستان حاکم دی؟ موږ مخکې اشاره ورته تاسو لرلې، موږ یو اوږده پوله لرو، بیا موږ متاسفانه په افغانستان کې داسې قوي روغتون نه لرو، زموږ اکثره مریضان ځي ګاونډي وخت پاکستان ته په تورخم کې یا په نورو سپین بولدک نورو سرحدونو کې افغانان سره اکثر وخت ناوړه چلند کې یا به په اصطلاح باندې هجوم وي او یا به په اصطلاح هغه څه چې ګاونډیان نه غواړي موږ سره په ښه شکل سره په اصطلاح باندې د بشري عاطفې له مخې چلند موږ سره مشکل شته دی. کوم مسایل ډېر مهم دي چې په دغه ناسته کې چې ګاونډي هېواد مشران راځي او پلاوی راځي په دې کې ورسره مراد بحث وکړي؟ علیمي صاحب، امنیت ملي مشاور یا رئیس چې افغانستان ته راځي حتما د مسلک په بنا به ځینې مذاکرات افغانستان د حکومت سره لري، خو هر هغه څه چې هغه په مطبوعاتو کې منعکس شوي دي هغه صحیح موضوعات دي، تجارتي موضوعات دي، په دې اړه باندې به بحث کوي. او زه فکر کوم چې یو عمده مسله به د دې دواړو تر څنګه د سرحد مسله هم وي چې په تېرو وختونو کې د اغزن تار په غځولو باندې ځینې مشکلات را ایجاد شوي وو، شاید په دې اړه باندې د پاکستان حکومت د افغانستان د اوسني حکومت سره قربانې بحث وکړي. یو خو به دا موضوع وي او دا د پاکستان لپاره بارزشه موضوع ده، د ټولو موضوعاتو نه بارزشه موضوع د پاکستان لپاره همدغه ده، ځکه چې دا ډېر لویه پروسه طی کول او ډېر کار کول د دوی اصلي هدف همدا تشکیلوي. خو د افغانستان د اوسني حکومت غوښتنې باید دا وي چې لکه تاسو ورته اشاره وکړه، موږ په افغانستان کې یو معیاري روغتون نه لرو تر اوسه پورې چې د افغانستان کې د ټولو مرضونو علاج پکې صورت. طبیعي خبره ده چې په نورو وختونو کې به د نړۍ نورو هیوادونو ته لکه هندوستان شو، لکه انګلستان شو، امریکا شوه، دوبۍ شوه، دې ته ورته نورو هیوادونو ته به هم تلل او پاکستان ته هم. خو پاکستان هغه ځای دی چې په ډېره ارزانه او په کمه بیه سړی ورته تللی شي او دا زموږ ضرورت هم دی. نو لازمی ده چې د سرحد په خلاصولو کې او یا د ویزې په سهولتونو کې د افغانستان حکومت له دوی سره خبرې وکړي چې خپل ملت لپاره سهولتونه برابر کړي، یو غوښتنه داره. دویم داره چې لکه مخکې چې په خوراکي موادو باندې بحث وکړو، افغانستان یو وارداتي هیواد دی، تولیدي هیواد نه دی یا صادراتي هیواد نه دی، بلکې وارداتي هیواد دی. کله چې د سرحداتو نه د موادو واردات بندیږي په هماغه لحظه کې په قیمتونو باندې اثر کوي. اوس چې افغانستان کې اقتصادي ناورین دی، یو خو کاروبار په ټپه ولاړ دی، دویم دا چې دولتي مامورونو معاشونه لکه څنګه چې ضرورت دی هغسې نشته، خو خوشبختانه به اوس تسلسل د دې هغې شروع شوی دی، استادانو ته او مامورینو ته او معلمانو ته دا معاشونه شروع شوي دي. نو په دغه برخه کې چې د پاکستان سره خبرې وشي چې د موادو په رصد کې یا د موادو په واردولو کې افغانستان سره سهولتونه وکړي. عمده هم دا دوه برخې دي چې پاکستان یو درېیمه برخه د سرحد برخه ده چې هغه غوښتنه به د پاکستان وي چې په دې مذاکراتو کې مطرح کوي چې د اغزن تار تیر شي او که تیر نه شي او که دا شروع شوی و په کومه بنا شروع شوی و ولې شروع شوی و، نو شاید دغه جنجالي او جنجال برانګیزه موضوع وي چې د دوی تر منځه راپورته شي. شاید زه خو دا تلقي کوم چې د ملي امنیت رئیس سفر به اساسي په همدې موخه وي، خو د دې تر څنګ په دې نورو موضوعاتو باندې هم د افغانستان حکومت ورسره خبرې وکړي. بلې استاد، کوم فرصتونه شته په دغه اوسنۍ سفرونو کې په اصطلاح د افغانانو لپاره سره دي چې بیا بیا هم دغه بحث کوو چې نړۍ د خپلو ګټو لپاره لګیا ده کار کوي، د امریکا نه نیولې تر پاکستان او پاکستان نیولې تر هند، هر هېواد خپلې ګټې منافع لټوي. څومره فرصت لرو موږ په اوسنۍ وخت کې په اصطلاح د افغانستان د نظام د اوسنۍ حالت ته په کتو یا د افغانانو اوسنۍ حالت ته په کتو چې موږ د ګاونډیانو خپل هغه روا او مشروع حقونه ترلاسه کړو، لږ تر لږه که اضافي موږ سره څوک مرسته نه کړي خپل حق موږ ته راکړي؟ زمونږ په قانوني لحاظ باندې په ملل متحد کې دا خبره پاس شوې ده د هغه هېوادونو چې په وچه کې واقع دي هغوی په قانوني لحاظ باندې بهر ته هغه لاره خپلوي چې کوم بهر ته نږدې وي. معنا دا ده چې موږ په قانوني لحاظ باندې پاکستان زموږ لاره ده بهر ته. نو اوس تاسو وګورئ چې پاکستان 50,000 ټنه غنم کومک کړی دی، خو تر اوسه هندوستان البته، خو د پاکستان طریقه تر اوسه پورې نه دی تیر شوی. شاید دوی موافقه هم کړي خو تر اوسه پورې عملي شوی نه دی. ده نو د افغانستان حکومت باید په جدي ډول باندې دوی نه غوښتنه وکړي چې هغه کومکونه چې موږ ته د نورو لارو نه راځي او هغه د پاکستان د بهر له لارې موږ ته راشي. زه فکر کوم دا به ارزانه لاره وي او اسانه لاره به وي چې افغانستان ته پرې راځي. د دې تر څنګ نور هغه غوښتنې چې زمونږ د
هیواد مشروع غوښتنې دي، هغه باید په جدي ډول د پاکستان د ملي امنیت د رئیس سره مطرح شي. ډېره مننه کوم همدر صاحب. راځم تاسو ته په ټوله کې افغانان په یو مجبوریت کې دي، اوسنی نظام یو ډول انحصار او مجبوریت کې واقع دی، ځکه نړۍ لا په رسمي باندې پېژندلې، اقتصادي او سیاسي او مختلف فشارونه شته دی. په دغه وخت کې چې افغانان ورسره مخ دي، یا په اصطلاح دغه نظام ورسره په دغه فشارونو کې مخ دی، تر کومه حده پورې کولی شي اوسنی نظام خپلواکه پرېکړه وکړي؟ یا څومره مهم دی چې مثلا که د ګاونډي هیواد پاکستان د ملي امنیت سلاحکار د اغزن تار په ارتباط بحث کوي، دوی ورسره قاطع بحث وکړي، نه چې بیا اوس مهال کې د مجبوریتونو په کتو په آینده کې افغانانو ته جنجال جوړ نه شي. جناب حلیمی صاحب، اصلا دلته د افغانستان د حکومتونو یوه د ضعف نقطه په تیر کې دا هم و چې همیشه به د دغسې خوږ ځای نه دی نیول کېدل، او دوی سره به داسې کار کېده چې دوی به ډېر کوشش کوو چې دغه خلکو د نږدې ګاونډیانو یا دغه خلکو چې دوی سره په دغه موضوعاتو کې شامل دي کوشش وکړي چې یو څه نرمي ورته وښیي په دې ارتباط باندې. خو چون زه فکر کوم چې اسلامي امارت شاید چې په دې برخه کې شاید غوڅ دریز ولري او ورته ووایي چې څومره د هغې حد او حدود دي او څومره د افغانستان حد و حدود دي، هغه ورته شاید یو خط کش کړي. خو بیا هم د افغانستان د حکومت مجبوریتونه په اوسني حالت کې ډیر زیات دي، چون د دې په خاطر باندې چې یو خو د نړیوالو د رسمیت موضوع ده، بل هغه چې دوی ورته شرایط ښي دي، چې مثلا که هغه اسلامي هیوادونه دي بیل شرایط لري، اروپایي هیوادونه دي بیل شرایط لري. یو شی همدر صاحب، افغانان یا په ټوله کې امارت یا دغه نظام ډاډه کولی شي ګوري چې پاکستان مخکې استاد ورته اشاره وکړه چې پاکستان هېڅکله هم د افغانستان مرود کې غوڅ حرکت ونه کړ، د ګاونډي اسلامي ورور هیواد په توګه چې په اسلام امارت سره ښې اړیکې هم لري، چې یاره زه امارت په رسمیت پېژنم نه، یې دغه بحث هغه د اسلامي هیوادونو په کانفرانس کې راواغسته چې راځئ موږ اسلامي هیوادونو دا کار وکړو. یعنی لږ تر لږه دا ډاډه موږ راکولی شي چې پاکستان د خپل منافع نه غیر موږ سره هېڅ په اصطلاح باندې دغسې د کوم تعامل او یا د په اصطلاح د زموږ ګټې دپاره بحث نه کوي، دغه به سره تر کومه حده پورې زموږ سیاسي موقف قوي کولی شي په اوسنیو خبرو کې. اصلا موږ موضوع دا ده چې موږ باید کوشش وکړو چې د افغانستان حکومت په دغه ارتباط باندې د دې ته قناعت ورکړو، او بل دا ده چې زمونږ یوازې ګیله د پاکستان نه هم نه ده، د نږدې ټولو هیوادونو نه ده، کوم چې موږ سره په ګاونډ کې دي، چې ځکه اکثره اسلامي هیوادونه دي، چې دوی باید په دغه برخه کې یو غوڅ دریځ نیولی وای، ځکه دوی زمونږ ګاونډیان دي. په تیر کې هم اسلامي امارت د دریو اسلامي هیوادونو دخوا په رسمیت پېژندل شوی و، دا وارې هم دوی ورته اقدام کولی شي چې دغه نږدې ګاونډي هیوادونه چې اسلامي هیوادونه دي، دوی دا کوشش کړی وای چې دغه هیواد یې په رسمیت پېژندلی وای، تر څو نور هیوادونو ته چې هغه په اطراف کې دي یا د دې نه اخوا دي اسلامي هیوادونو هغې ته زمینه برابره شوې وای، او هغې هم په دغه انډول کې ټولو سره شریک شوی وای. خو زه فکر کوم چې همیشه دوی کوشش کوي چې مخکې مشفق صاحب یو خبرې ته اشاره وکړه چې د افغانستان حکومت دوی کوشش کوي چې هر هغه حکومت چې دوی ګاونډي هیوادونه چې د هغې نه خپل منافع پوره نه کړي، نو باید هغې په خلاف باندې ودرېږي او د هغې په خلاف باندې کارونه کوي. نو زمونږ دپاره مناسبه دا و چې بعضې هغه موضوعات چې په نړیواله سطحه باندې موږ ته راجع کېږي یا زمونږ نظام ته راجع کېږي، په هغې کې باید یو څه موږ نرمي وښیو، د دې په خاطر چې داسې نه شي چې آینده دپاره زمونږ دغه نظام دوی ړنګ کړي یا د دغه حساب نه یا یو نور مشکل ورته راپیدا کړي، په داخل کې ورته ستونزې جوړې کړي. ځکه اوس په دغه ډیرو هیوادونو کې هغه استخباراتي کړۍ چې هغوی کارونه کوي، هغوی په همدغه ارتباط باندې سرمایه ګزاریانې کوي او په هغه ملک کې د ګډوډۍ او یا په هغه هیواد کې د ګډوډۍ کوششونه کوي. نو د دې نه هم زمونږ دغه تشویش دی چې په کار داره چې اسلامي امارت په دغسې موضوعاتو کې غوڅ دریز ولري، او هغې ته همیشه په داسې دغه باندې چې نړیوالو ته داسې یو قناعت ورکړي چې کم څوک چې موږ هیواد تاسو ته څه قسم معرفي کوي، بلکې داسې نه ده، موږ عملا دوی ته ثابته کړو چې موږ په عمل کې دغه کارونه دغه کارونه دغه کارونه چې تاسو ویوئ هغه چې زمونږ د اصولو سره او زمونږ د مقررات سره او زمونږ د دین او مذهب سره مناسب دي، هغه موږ په دغه ارتباط باندې موږ په توګه اندر صاحب پاکستان تل دا هڅه کړې ده چې نړۍ د پاکستان د یونکو افغانستان وګوري. پوڅ مهال کې تازه هلته پاکستان همدا ده، د روسیې بحثونو ته په کتو پاکستان غواړي چې د افغانستان دغه اوسنۍ تشه نه چې یو خلا رامنځته شوې ده او رسمیت پېژندلو موضوع ده، نن استفاده کوي. مثلا د پاکستان مخکې ایران وکړي چې وجهي صندوق جوړي د افغانستان لپاره، تازه بحثونه ده چې هغه د خپل منافع دپاره پاکستان خپله په خړ لیست کې شامل ده، غواړي په دې شکل سره هغه اقتصادي فشار چې پاکستان باندې ځان ته خلاص کړي. ستاسو نظره اوس نه کول څه پکار دي؟ یو طرف ته زموږ خپل مجبوریتونه په داخل کې چې افغانان ورسره مخ دي یا دغه نظام ورسره مخ دی، په عین وخت کې د ګاونډي هیوادونو لاسوهنه د افغانستان په قضایه کې کومې لارې چارې کولی شي موږ د اوسنیو ننګونو څخه خلاص کړي؟ زموږ هیواد باید او زموږ نظام باید کوشش وکړي چې هغه موضوعات چې موږ ته د هغه د نورو هیوادونو د خوانه چې موږ ته یو خط کش شوی دی، د هغې په هغې باندې باید کار وکړي.
لکه مثلا دی د خزو تعلیم په برخه کې په موږ باندې انتقادونه کوي، په افغانستان باندې د په دې نظام باندې انتقاد کوي چې دی تاسو تعلیم ته برخه نه ورکوي، یا د وظایف په برخه کې، یا مثلا داسې نور چې تاسو د القاعده سره دې سره اړیکې لري، افغانان د خپل مستقل اړیکې نړۍ سره ولري، د پاکستان دغې نه ماسوا دې ته ضرورت نشته چې د پاکستان په حساب باندې موږ خپله دغې په ارتباط اړیکې وساتو، بلکې افغانستان خپله یو مستقل هیواد دی، دا که په رسمیت پیژندل کېږي او که نه پیژندل کېږي هغه بېله موضوع ده، خو زموږ حاکمیت جدا دی، زموږ خاوره جدا ده، زموږ نظام جدا دی، زموږ سیستم جدا دی، د هغې سره ډېر زیات تفاوت کوي. نو د دې په خاطر باندې زموږ کم حاکمیت دی دا او که زموږ مشران دي دا باید مستقله خپله فیصله په خپله نړیوالو ته وړاندې کړي او هغې ته قناعت ورکړي تر څو افغانستان په رسمیت وپېژني. چارسونکي ښاغلی شاهدالله اندر صاحب همدارنګه استاد حکیم مشفق به تاسو په پروګرام ته راغلی. مننه. د شرق راډیو تلویزیون ډېرو قدرمنو لیدونکو اړوندو دا زموږ اوسنۍ خپرونه ده. راتلونکي بل نوي خپرونه چې بیا ستاسو په درانه خدمت کې حاضرېږو. تاسو په لویو متعلق ته تلاس پاره خوشاله سوکاره اوسئ. ویلا مو مل شو.